誰か Ma sa charge pe gol ke charge charge pe gol se gol 10 euro mai power bank Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Qadarmund kutun ko Nasrullah Khatak ke ma de waqt sa to padrana khidmat ke hazir shuma da Tangi News na Tangi Media Network na barai rast waqti da simunga yo post kado padage mukhtalif pejuno band che da tasili Tangi alaqa station ke liye che de yo der afsosnak o dardnak o dilkharash pe khache de no mah tara gale da no munga taqriban nim ghanta mah ke raghi hospital ta aw dil da che de no us che de da dead bodies che de no da arola de shiwi der da iftitai itla تی لکه اوس چې دغه ډیډ باډی دراله او دغه ډیډ باډی چې دینو دتا تاسو ته دوه مچ کم معلومات مونږ ته تر دې وخت پورې راغلي دي نو دغه معلومات چې تاسو له درکم نو د معلومات داسې دي چې دا د میا صلاح الدین دغه په ابازو کې د سټیشن کلی سره نږدې کم چې دغه پل دی په دې سره نږدې د امونو باغ دی دغه امونو باغ کې چې دی نو د فایرنګ چې دی نو تبادله شوې ده او په دغه نتیجه کې چې دی نو درې کسان مړه دي او درې کسان وژلي شوي دي یو کس چې دی میا صلاح الدین هغه شدید زخمی حالاتو کې چې دی نو هغه پیښور ته وړلې شوې دی یو دل بیا هغه ملګرو ته ووایم چې کومه دې وخت کې تنګي نیوز او تنګي میډیا نیټورک ګوري هغوی ته وویو چې د تحصیلي تنګي علاقه ده سټیشن کلی دی او سټیشن کلی کې نږدې چې کوم د امونو باغ دی د صلاح الدین میا صاحب چې کوم د امونو باغ دی هلته کې چې دی نو د فایرنګ تبادله شوې ده خو دا چې دی دا کم اطلاعات چې موږ تاسو له درکوو نو دا ډېر زیات چې دی نو لومبني اطلاعاتي مونږ سره دغه انفارمیشن نشته چې دغه وجه سه وه وجوهات څه دي ملزمان څه دي اف آی آر پکې لا نه دي شوې خو چونکې وختي داسې مونږ دغه پوسټ کړی وو او د خلکو مونږ سره دغه رابطې دي چې د تحصیلي تنګي علاقه په سټیشن کلي کې څه شخړه شوې ده او څه ډبې شوې دي څوک پکې مړه دي څوک پکې زخمیان دي نو په دغې وجې مونږ راغلو چې ابتدایي دغه کم معلومات مونږ ته راغلي دي چې هغه تاسو له درکو نو دغه چې کوم د تحصیلي تنګي په علاقه سټیشن کلي کې چې کومو نامعلوم وجوهاتو بنا باندې ډزې شوې دي نو په دغې ډزو کې صلاح الدین میا چې دی نو هغه زخمي دی بابر چې د تاریخ باچا زوی دی کڼېور سره تعلق دی هغه په حق رسېدلی دی حامد په حق رسېدلی دی او په دغې کې یو ډرایور دی نامعلومو چې هغه هم وژلي شوي دي په دې کې درې کسانو
وجلی شوی دی یو چې دینو هغه شدید زخمی حالاتو کې پیښور ته چې دینو د تنګی اسپیټال نه چې دینو هغه ریفر کړی شوی دی الارج اسپیټال ته د دې نه ریفر کړی شوی دلته چې کلم یا صلاح الدین صاحب روړو دغه فرست ایډ شو دغه نه پس چې دینو هغه پیښور اسپیټال ته ریفر کړی شو یو دل بیا هغه کسانو ته چې کوم دی وخت کې تنګی نیوز او تنګی میډیا نیټورک ګوري نو هغوی ته دغه معلومات ورکو دغه افسوسناکه پیښه دغه دردناکه پیښه دا د تحصیلي تنګی په علاقه سټیشن کلی کې د میا صلاح الدین چې کوم د امونو باغ دی په هغې کې دغه ناوړه پیښه مخې ته راغلې ده کوم کې چې درې کسان وژلي شوي دي یو کس چې کوم دی نو هغه زخمی حالاتو کې پیښور ته چې دی نو هغه ریفر کړی شوی دی دغه میا صلاح الدین چې دی هغه زخمی حالاتو کې پیښور ته ریفر کړی شوی دی او کوم چې درې کسان په حق رسېدلي دي هغوی وژلي دي نو هغه بابر دی چې د طارق باچا زوی دی کڼې ور سره تعلق دی او دی کې حامد دی او ورسره چې دی یو نامعلوم ډرایور دی څه وجه په څه وجوهات باندې دا ډزې شوي دي په څه وجوهات باندې دغه کسان وژلي شوي دغه معلومات تر دې وخته پورې مونږ سره نشته چې څومره دغه معلومات مونږ ته راځي نو مونږ به بیا انشاءالله تاسو ته په تنګي نیوز او تنګي میډیا نیټورک باندې تاسو ته ښایو خو دې وخت کې په اسپتال کې چې دی نو د تاسو ته د ویمه چې ډېر د افسوس مقام دی دلته کې چې دی نو خلک ډېر زیات راغلي دي او خفګان کوي په دغه باندې چې دغه درې کسان وژلي شوي دي یو چې کوم دی نو په زخمی حالاتو کې پیښور ته چې دی نو ریفر کړی شوی دی نو دغه ټول معلوماتو ابتدایي معلوماتي اف آی آر په کې لاندې دی شوی چې کله اف آی آر په دی کې وشي نو بیا چې کوم ملزمان دي هغه چې په اف آی آر کې نامزد شي د هغوی نمونه کوم چې وجه انات دی کوم چې وجه ده نو هغه به انشاءالله مونږ تاسو ته ښایو خو که ما دې وخت کې دغه کیمرامن ته وخت وښي چې د دې وخت کې تنګي اسپتال ته چې دی نو ډېر ګڼ حالات چې دی نو تاسو لیدلی شئ ډېر ګڼ خلک چې دی عثمان لالو خو نو خاخه بده تاسو ته بیا ویم چې اوس معلومات وشي کنه کو یو ځل بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضر شو ډېر ملګري اوس هم چې دی نو مونږ ته کالونه کوي او دغه پوښتنې کوي چې څه واقعه شوې ده نو مونږ خو دغه لایو راغلي وو او دې وخت کې مونږ ته څهونو خلک لایو ګوري مو تاسو هم دغه خواستې چې دغه ویډیو درسره مخکې شیر کړئ زیاتره خلک چې دغه پوښتنې کوي دغه معلومات کوي چې د تحصیلي تنګي په علاقه سټیشن کې لیکي کومه واقعه کومه ناوړې پیښه مخې ته راغلې ده نو یو ځل بیا هغه ملګرو ته وویما چې کوم دې وخت کې مونږ ګوري هغوی ته دغه ناوړې پیښه یو ځل بیا
بیان کما چې دا تحصیلی تنگی په علاقه سټیشن کلی کې د میا صلاح الدین د امونو په باغ کې چې دینو چې کوم ویل کیږي نو دا چې د دوو فریقینو ترمنځ چې دینو دغه فایرنګ شوی دی او دغه فایرنګ چې دینو د هغه وجه چې دینو تر دې وخت پورې نه د معلومات چې دغه وجه چې دینو په څه وجه باندې شوی ده او نو د دغه فریقینو په دلګي خو دا معلومات مونږ تر اغلی چې د یو فریق نه دغه سلور کسان چې دینو هغه لګیدل دي دغه فریق چې دینو دغه میا صلاح الدین دی چې هغه پکې خپل هم زخمی حالاتو کې پیښور ته ریفر کړی شوی دی الته وړلې دي دغه درې کسان چې کوم چې دینو افسوسناک پیښه کې چې دینو په حق رسیدلی دي یا وجلی شوی دي نو دغه درې کسان چې دینو هغه بابر بچا دی چې د تاریخ بچا زوی دی کڼور سره تعلق دی بل حامد خان دی او دې سره چې دینو یو ډرایور دی نامعلوم نوم یې دی دغه نوم چې دینو تر دې وخته پورې مونږ ته نه کنفرم کیږي چې کله هم دغه کنفرم شي نو بیا به تاسو ته ویو نو دغه درې کسانو ډیډ باډي چې دینو هغه د وخت پی ایچ کیو هسپتال تنګي ته چې دینو هغه راوړل شوی دی د هغې پوسټ مارټم چې کوم دی دلته کې شروع دی ایف آی آر چې دینو هغه په درنګ ساعت دلته لیکلی کیږي هغې کې چې کوم ملزمان نامزد کیږي او وجه انات چې کله بیا مخې ته راځي نو انشاءالله دغه نور معلومات به هم تاسو له درکوو خو یو ځل بیا دغه افسوسناکه پیښه چې اوس چې دینو مونږ کوم کسانو چې دینو مونږ ګوري دې وخت کې تنګي نیوز او تنګي میډیا نیټورک دې وخت کې ګوري نو هغوی ته دغه انفارمیشن دغه معلومات ورکړم چې دا میا د تاسلي تنګي په علاقه یا تانه تنګي په حدودو کې سټیشن کلی چې دغلته د میا صلاح الدین چې کوم د امونو باغ دی په هغې کې چې دینو د نامعلومو وجوهات په وجه باندې چې دینو د دوو فریقینو ترمنځ چې کوم دینو د فایرنګ تبادله شوې ده کوم کې چې دینو د میا صلاح الدین شمول چې دینو څلور کسان لګېدلی دي میا صلاح الدین چې دی هغه خپله چې دینو په جوبل حالاتو کې هغه ټیچکیو هسپتال له چې دینو ال آر ایچ هسپتال ته چې دینو ریفر کړی شوی دی او په دغې ناوړه پیښې کې چې دی د بابر کوم چې د تاریخ باچا زوی دی کڼور سیمې سره تعلق دی هغه په حق رسېدلی د ده تر څنګ چې دینو حامد او ورسره یو ډرایور دی هغه نامعلوم چې دینو هغوی هم وجلی شوي دي هغوی هم په دغه پیښه کې ناوړه پیښه کې په حق رسېدلی دي څنګه چې دغه معلومات مونږ ته راځي نو نور معلومات په تاسو له درکو مونږ سره اوسئ تنګي نیوز سره اوسئ او تنګي میډیا نیټورک سره اوسئ.